بسم الله الرحمن الرحيم. المجرورات هو ما اشتمل. فجد مجرورات خلاصه دغه شی مجموعي تور و مباحث من ذکر کړیو باقي کې اول نمبر بحث کې د مجرور تعریف هو ما اشتمل على علم المضاف الیه. دا اسم ته ویل کیږي چې د مضاف الیه په علامه باندې مشتمل وي، کاغه جر وي، یعنی مضاف الیه علامه یعنی جر. نو جر که د کسری په صورت کې لکه زید باندې، د فتحی په صورت کې لکه غیر منصرف باندې، او که د یا په صورت کې وي لکه په تثنیه و جمع کې لفظا ذکر وي لکه زیدین، او که تقدیرا وي لکه مررت بموسی. دویم نمبر مضاف الیه تعریف هم ذکر کړو. کل اسم نصب الیه شیء بواسطه حرف الجر لفظا او تقدیرا. دا اسم ته ویل کیږي یو جز چې دته نسبت د بل شی شوی، یعنی د مضاف دو جزء په واسطه د حرف جر سره وي، درې جزء به د حرف جر ک لفظا وي او ک تقدیرا وي، او کنه دا هم دریم جز جوړ کړو په شریکه په واسطه د حرف جر سره وي، د حرف جر ک لفظا وي لکه مررت بزیدن کې با، او که دغه حرف جر تقدیرا وی لکه غلام زیدن کې چلام تقدیری دی. دریم بحث کم فالتقدیر شرطه، د تقدیر د حرف جر د بار شرط ذکر کړو چې مضاف دا بداس اسم وی چې د تنوین او د تنوین د قائم مقام نه به خالی وي، نون د تثنی نون د جمع نه به خالی وي، او دا تنوین یا د تنوین د قائم مقام نه چې خالی کو د بل اجلها، د بل اضافت په وجه باندې خالی کو، یعنی اضافت وی چې دغه تنوین لري کا، دغه نون د تثنی نون د جمع لري کا، او جمع ول ذکر کړي وکستاسو په ذهن کې وي ځکه تنوین دلالت په تمامیت د اسم باندې کوي، نون د تثنی نون د جمع دلالت په تمامیت د اسم باندې کوي، او اضافت دا دلالت کوي بده خبره چې تام نه دی، د تمام والی کې مضاف الیه ته محتاج دی. نو کچری تنوین نون د تسنین نون د جمع او اضافت دا جمع شي اجتماع د نقیضین برازي، دې د وجنه اول ناقص ک تنوین دغه قائم مقام لري کا به اضافت وکا. دا قصې خو یاد وی کنه. به څلورم بحث کې د اضافت تقسیم شوی او دو اقسام ته لفظي او معنوي، د هر یو بیان کو. وجه حصر مرلویلی و اضافت کې به مضاف خالینی صفتی صیغه، دا صفتی صیغه چې خپل معمول ته مضاف وی بکنه کوا لفظی دی او کنه معنوی دی. برحال پنځم بحث کې اضافت معنوی بیان دی، داغي تعریف کو، داغه اقسام ذکر کو، فواید ذکر کو، شرط ولا ذکر کو، څلور اجزاء. نو تعریفی اضافت معنوی کی مضاف چې د تعریف دا هغه اضافت ته ویل کیږي چې په دې کې مضاف داسې صفتی صيغه نه وي چې خپل معمول ته مضاف وي. نو دو صورت روزي یا خو بد سره مضاف پکې صفتی صيغه وینا، یا به مضاف صفتی صيغه وی البته خپل معمول ته بنوي مضاف، داسې وکنه لکه غلام زیدن او ضارب المصر وغیرہ. بل دې درې اقسام دي، کله بمعنى اللام وی اضافت لامی ورته وی، کله بمعنى من وی اضافت بیانی ورته وی، کله بمعنى فی وی اضافت ظرفی ورته وی لیکيږي، لکه غلام زیدن کلام او ضرب المس چربل خاتم فضة کی من او ظرفی مثال سره یوم الجمعه زیش من بګی دا وجه حسن بیان کړی و. مضاف الیه بیا مضاف د بار ظرف یا بنوی کا ظرف نو به ظرفی دی یوم الجمعه، او کچری ظرف نو نو به خالی نوی، یا به مضاف د بار جنس وی یا به جنس نوی. که مضاف د بار جنسو
خاتم و فضه جنس دې د خاتم د پاره په دغه صورت کې به بیانی او کنه جنس و نه ظرف په دغه صورت کې به لمی دواړه غیر غیرو ذهن کې رااله مثلا نو دا د اضافتی مانوی د بارا درې اقسام شو به د اضافتی مانوی فواید هم ذکر کړی چې اضافتی مانوی د تعریف فایده ور کوي او د تخصیص فایده ور کوي کله چې مضاف الیه معرفه وي نو مضاف ور سره معرفه کیږي فایده د تعریف ور کوي غلام زید او کله چې مضاف الیه نکره وي نو به تخصیص فایده ور کوي لکه غلام رجلن کی غلام خاص شو د خزینه د سړی په دې باندې پوه شو څو شو درې بیان به کې وشو څلورم جز په اضافت لفظي کې اضافت معنوي کې هغه شرط د اضافت معنوي دی اضافت معنوي کې شرط دا دی چې تجرید المضاف من التعریف مضاف بل تعریف نه خالی وي ځکه که مضاف چیرته معرفه هوا نو به اضافت د دوه خالونه نه حالی کیږي مضاف الیه که مضاف الیه معرفه وا او مضاف معرفه ده نو دلته د اضافت څه فایده نشته ځکه ته تعریف فایده کې دی وجه نه اضافت کې تعریف د مخ کې نشته او که مضاف الیه نکره وا او ته اضافت کې حالن کې مضاف معرفه ده نو اعلی شی پکې شته تعریف او ته لګي تخصیص فایده کې بهرحال مضاف بد تعریف نه خالی وي به اعتراض نقل کړي و ما اجازه الكوفيون من الثلاثه الاثواب دلته مضاف معرفه ده او دغه شان د دې مشابه نور والا چاغي کې عادت خپل محدود ته مضاف شوی لکه الخمسه الدراهم والمئه الدينار صاحب د کافی د دې اعتراض جواب کې وی دا ضعیف دي قیاسا هم ځکه فایده پکې نشته استعمالا هم ځکه فصحای دغه شان نه استعمالي فصحا هوی ثلاث الاثافي والديار البلاق او ثلاث الاثافي کې الثلاث مع رب اللام دي نه دي تاسو به شولې څو بیانو شو پنځه شپږم نمبر د اضافت لفظي تعریف بیانو دا غیبه فائدہ بیانو او به دریم نمبر پاغه باندې تفریعات بیان کوم د اضافت لفظي تعریف هغه دا چې مضاف صفتی صيغه وی دا سي صفتی صيغه چې خپل معمول ته یعنی فاعل یا مفعول ته مضاف وي مضاف صفتی صيغه وی اسم فاعل صيغه وي یا بل اسم مفعول صيغه وي یا بل صفت مشبہ صيغه وي دا سي صفتی صيغه چې خپل معمول ته مضاف وي معمول نه مراد فاعل یا مفعول له لکه ضارب زید حسن الوجه ضارب زید کی اضافت د اسم فاعل خپل مفعول ته شوی دی حسن الوجه کی اضافت د صفت مشبہ خپل فاعل ته شوی د نمبر د دې د فائدې بیان نو دا صرف او صرف په لفظ کې تخفیف فائدہ ورکړي او به د دې درې طریقې من ذکر کړی وي که ذهن کې وي کله د مضاف نه تنوین او دغه قائم مقام لري کوي کله د مضاف الیه نه ضمیر لري کوي او کله دواړه کار کوي مضاف نه تنوین یا دغه قائم مقام لري کوي او مضاف الیه نه ضمیر لري کوي نو دواړه فائدې ور کوي دریم نمبر به موږ تفریعات بیان کړو چونکه د تعریف یعنی تخصیص فائدہ نه ور کوي فقط د تخفیف پیدا ور کوي نو دا ترکیب جایز ده مررت برجل حسن الوجه حسن الوجه صفت ده د رجل نو کچری اضافت د تعریف پیدا ور کولی صفت به نه جوړېدلې چونکه نه ور کوي بس صفت جوړیږي او دا ترکیب ناروا ده مررت بزیدین حسن الوجه ولذلته حسن الوجه دا صفت نکره دې ځکه اضافت لفظي د تعریف پیدا نه ور کوي او موصوف زید ده هغه معرفه ده نو مطابقت د موصوف او صفت ترمن زرانه له هم دغه شان دا ترکیبونه جایز دي الضارب زید الضارب زید ولی ځکه تخفیف راغلی کنه الضاربا کی نون غرزیدل دي د تشنیع الضارب کی نون غرزیدل جمعنا تخفیف پیدا شوی دی
دا مجموعي طور کوم مثالونه بیان شو نو څلور شو درې جایز بیان شو یو ناروا بیان شو مررت بزید حسن الوجه ناروا یو پنځم مثال بیانې هغه کې پوره قصه ذکر کړي الضارب زید دا ترکیب وای ناروا دی ولی جی وای دی کې تخفیف نشته کنه تنوین غورځیدل نه دی څه وای نه چې خو الف لام غورځولې دی نو دا ترکیب ځکه ناروا دی چې د اضافت لفظي کومه فایده د تخفیف فی اللفظ هغې نه د فایده کړې تاسو ټول پوهېږئ نو به د امام فرا اختلاف بیانې چې هغه د ترکیب ته روا وي او د هغه څلور دلایل یې ذکر کړي رد یې پې کړی په هغې کې اول دلیل علامه جمی بیان کړی چې هلک هغه وایي الضارب زیدین کې تنوین اضافت غورځولې که نه فایده راغلې ده نو موږ ورته جواب کوو بهی تنوین چې دی هغه الف لام غورځولی دی ځکه حس کې که تاسو وګورئ الف لام اول دی اضافت خو وروسته دی نو څوک چې اول دی هغه کار کردار ادا کړی تنوین یې لرې کړی دی دویم د هغه دلیل الواهب المئة الهجان وعبدها وو عاطفه دی عبدها په المئة باندې عاطف دی نو د وو په واسطه باندې الواهب عبدها شو نو دا الضارب زیدین بشان شو څنګه مضاف پکې صفتی صيغه د معرب بلام دی او مضاف الیه معرفه د التزید دلته عبدها دی او دا ترکیب شاعر ذکر کړی دی عاشا نو دا ترکیب صحیح دی لہذا ضارب زیدین هم صحیح دی قصه ذهن کې راټول کنه نو موږ جواب کوو والضعف دا ضعیف دی دا قول ضعیف دی نو په دې باندې علامه جمی رد کړی او کړه او که قول ضعیف کو مصادره للمطلوب پکې راځي دا غي شایبه راځي او که د ضعفونه مراد شي استدلال د دې شعر نه نیول ضعیف دی نه به ټیک ده ولی ضعیف دی استدلال د دې شعر نه وایي ځکه یو خو شاذ دی داسې ویلو که نه اچھا جی وجه دا ذکر کړی ده چې وعبدها کې کسره شاعر ذکر نس ته کسره شاعر کړی دا نشته نو که کسره یقیني وي بیا به موږ ویلي وی چې زه د هغې په شان شو دلته خو د نسب احتمال دی او نسب احتمال یا خو مفعول معه دی داسې ده که نه حملا المحل اچھا جی یو احتمال دا دی چې په محل حمل دی مفعول به بشي ایو دا چې دا و په معنا د ماده مفعول معه دی او لا بل قصه وره معطوف کې ځینې شی نه جایز هغه معطوف علیه کې نوی جایز نو کدلته عبدها مئه باندې حملم کو عطفم کو صحیح دغه شان خو بجایز خو ګډاری کې مضاف الیه جوړ کو په واسطه د حرف عطف نه یعنی معطوف علیه یو او مضاف الیه د الواهبین به جایز نه ده یو دویم نمبر داغه دو دلیل شو دریم دلیل داغه الضارب الرجلی نو الضارب الرجلی جایز دی نو الضارب زیدین هم دی جایز شي مناسبت یې سره هغه دا چې الف لام په الضارب الرجلی کې هم دی الضارب زیدین کې هم دی په مضاف باندې التم مضاف صفتی صغیر دلتم دا التم مضاف الیه معرفه ودلتم دا موږ جواب ورکو به دا الضارب الرجلی د دې جواز خپل د بل چانه په سوال اخیستل شوی دی د چانه د الحسن الوجهی کې د وجهی مختارنا نه د اغینه د دې جواز په سوال اخیستل شوی ښا ولی دا دغه په شان دی کنه الحسن الوجهی کې صفتی صيغه د معرب باللام الضارب الرجلی کې هم دغه شان ده الت مضاف الیه معرب باللام معرفه دلتم ده نو به الضارب زیدن کده دی جواز ته د الضارب الرجلی نرلی نو هغه خپل بسوال رخصته دغه نه نشه رخصتله بی الفاظ دیگر خلاف القياس ثابت دی دا هغه اخذ د الضارب زیدن اثبات د الضارب الرجلی نه کول ټیک نه دی د جواز او کوي چې د الحسن الوجهین را لمنو نشي الحسن الوجهی کی معرفه چې دا مضاف الیه معرب باللام دا او الضارب زیدن کی اخو عالمیت سره دا
نو دواړه یو جنس نه نشو البته الضارب الرجلی د غي د جنس نه نو هم جایز کو به څو دلایل شو درې څلورم دلیل دغه لپاره وایي الضارب کا دا جایز دی دغه کنه څنګه نه خودن حجی خنو الضارب کا ترکیب جائز دی نو الضارب زیدن بم صحیح نمنگو توی بھئی الضارب زیدن پا الضارب کا نشی حملہ ولی ذکا الضارب کا دا حقیقت کی عمل لے بچا باندی ضارب کا باندی او دوارو جنس یو دے او الضارب زیدن دا غشان ندے علکا الضارب کا ضارب کا معنی سنگ حمل لے اگر دا چه دوار صفتی سیغی دی او دوارو سر زمیری متصل راغلے دی او بے ضاربو کا زکا جائزو چکل نحوینو دا صفتی سیغا چکل غیر معرب باللاموا دا اغی ضمیر چو اغا مفعول واقع شو نو دیو ویل چې دی اضافت بلازم وی اضافت بیکو یعنی خپل مفعول خپل ضمیر تبس مضاف بشي ضاربو صفتی سیغا بضمیر تا مضاف شي کتا او بے دیتا نحوین نو کتلی چی دی سے فیدہ شتا کنشتا دی بٹ دای غٹا فیدہ دا چی اتصال فکرالے تخفیفی بیدا کو نو بے نحوین ویل الضاربو کا چی دی دابم جائز کو چونکہ اسی ہم دیتا قتل نشتا دی چی تنوینی غرزولی فیدہ شتا کنشتا نو دغه فیدی ته کنو ګورو نو ضاربو کم جایز کلی الضاربو کم جایز شي په خبره پوه نه شوي مخکې ځو کنه او دې کې لا بل او دا قصه په الضارب زیدین کې نه کیږي ځکه هغه د دې د جنس نه دی ورېل ته هم غره ضمیر خبره کو چې اتصال راول او اسم ظاهر دی او دې کې لا بل قسم ده الضارب کا کی چې دا کا مجرور نه دی مضاف الیه نه ده بلکې مفعول به دی که ذهن کې وي خجی څلور شپږ مباحث پوره شو وم بحث کې د قواعد بیان او اوله قاعده بیان کړی و اضافت د موصوف خپل صفت ته نه کیږي او نه اضافت د صفت کیږي خپل موصوف ته دا قید به ولګو ترڅو چې په اضافتی ترڅو چې په ترکیبی توصیفی کې خپل معنا موجود وي ها که کټ دې تکړه به اضافت د موصوف صفت ته صفت موصوف ته کې کولای شي به بدی اول جزء اعتراض چلک المسجد الجامع جانب الغربی صلاة الاولى بقلة الحمقاء بدی ټول صورتونه کې خو اضافت د موصوف صفت ته شوی کنه نو جواب صاحب د کافی کړي وی دا ټول متأول دي څنګه مسجد الجامع کې مسجد الوقت الجامع دی نو الجامع تاسو ته مخکاری دا مضاف الیه د مسجد د موصوف نه ده بلکہ مضاف الیہ څوک د وقت دے او نہ الجامعی صفت دے لپاره د مسجد بلکہ صفت دے د لپاره د وقت ادم شي کنه هم دغه الاولى نہ مضاف الیہ د صلات دا او نہ مضاف او نہ صفت د صلات دے بلکہ دا د ساعه الاولى دا صفت دے د لپاره د ساعه او الساعه به مضاف الیہ د صلات دا او بقلت الحمقاء کی حمقاء چتا سخکاری حمقاء دا نه مضاف الیه د بقلې د بارانو ول صفت ده بلکې دا صفت ده د حبه او بهغه حبه صفت ده د مضاف الیه د بقلا پویږي بده یوم پاتې کو جانب الغربی او پاتې شو غربی دا صفت د جانب نه ده او نه مضاف الیه د جانب ده بلکې دا صفت ده د بار د مکان او هغه مکان به مضاف الیه د لپاره د جانب تاسو پیږي به دویم جز باندې اعتراض چې صفت تاویلی او موصوف ته مضاف کیږي زدر خیمه کنه جرد قطیفتن کې اصل کې قطیفتن جردنو نو به دا جردن صفت رامخ کې شو اضافت قطیفت و شو ندی جواب من کو چې دا متأول له هغه څنګه ادا سي چې اولم د ترکیب توصیفی نه کټ کړي دي قطیفتن جردن کی قطیفتن حذف شو صرف جردن فاتح شو صفت
چونکه موصوف به نه ذات وګرځیدلو نو به د یو فائدې په خاطر چې تخصیص پکې پیدا شي لکه څنګه خاتم فزتن کې تخفیف نو منګه د جرد صفت د جرد اضافت وکړو قطیفه ځکه جرد قطیفه غیر قطیفي دوړو تعامو نو چې اضافت هم قطیفي ته ولو کو نو وس پکې تخصیص پیدا شو بهر حال نه چوړې دا شو چې اول هغه ترکیبي توصیفي معنی ختمه شوی و دا غي نه پس صفت اضافت موصوف ته شوی دو قاعده ایو قاعده دویمه قاعده دا ده چې یو اسم مماثل وي په تخصیص او تعمیم کې او یا په صدق کې د بل اسم سره نو به د یو اضافت بلتا نکی لک لیث او اسد دی توصیف اضافت کې لیث اسدین دا ټیک نه ده حبس او منع د یو اضافت بلتا کې ټیک نه ده انسان او ناطق دی د یو اضافت بلتا کې نو دا صحیح نه ده دا په صدق کې دواړه برابر دي وجه سره فائدې نشته دي نو ځکه کته اضافت وکړي لیث اسدین نو چې مخ کې د لیث کوم معنی وا اضافت چلانو شی هم قمانه لیث اسدین اضافت په صورت کې د نوې فائدہ رانه اعتراض کل الدراهمی کې یا عین شی کې خو اضافت د یو مساوی بل تشوي کنه نو جواب داري به کل الدراهمی کې دراهمی خاص ته د کلونه او عین الشیء کې شی چې ده دا خاص ده د عین نو تخصیص پیدا شوی دی او به اعتراض سعید کرزن کې څه کېدل ته دواړه مساوي دي کنه یا به اسم دی بل لقب دی نو جواب داري سعید کرزن کې د سعید نه مراد مدلول دی او کرزن مراد لفظ دی مدلول هذا اللفظ جاءني سعید کرزن معنا جاءني مدلول هذا اللفظ سو دو قاعده درېمه قاعده چې دا پنځو اجزاء باندې مشتمل و کله چې اسم صحیح وي یعنی اخر کې حرف علت نه وي یا قائم مقام اسم صحیح وي اخر کې حرف علت وي خو ما قبل تر ساکن وي اضافت یا متکلم ته وشي نو ما دغه مضاف له وس کسره ورکو د یا د مناسبت په وجه پاتې شول یا نو یا مفتوح هم ویلي شو ساکن هم مفتوح ویلي اولادي ځکه چونکی ځان له لفظ دی ځان له مستقل کلمه ده او کچې موږ ساکن وایو د سینې چې ابتدا به ساکن شي یا حقیقتا که شروع کی یا حکمان که دغه شان مینس کی او که دویم صورت کچری او اسم په اخره کې الف راغلی وي متکلم ته اضافت کو نو بدغه صورت کې سیدار چالب به باقی ساتل شي البته قبیله حذیل وی پیا باندې کچری د الف د تسنیه د پارانو نو به بد غالب پیا باندې بدلو یا پیا کې مدغم کو دوا دریم صورت کچری په اخره کې یا راغلی وی او یای متکلم ته اضافت کو داسی سم وی نبی حکم دار چې دغه یا کم چې دې سم په اخره کې راغلی د یای متکلم کې به مدغم کی صحیح خبر ختم شوله یا دغه اسم چې دا د بیاي متکلم کی مدغم کو او د قیمت الیا صدرم صورت دا ده کچری د یو اسم په اخر کې و راغلی بیاي متکلم ته مضاف کو نو بدغه صورت کې یا با و نه بیا جوړ کو او یا بیا کې مدغم کو او ما قبل کم اعراب دې ک زمه ودا و بکسره بدل کو البته کما قبل فتح و بخبل حالت معنی به فرید و فتح الیا چې دا دغه وکنه نیو صورت داو کنه وان كانت قبل الياء او الواو فتحه بقي ما قبلها ټیکو کنه کچری ما قبل فتح و بخبل حالت به فرید خجی اوس دا کما یا چې دا په دې درې اخیرو مثالونو کې یعنی د کوم اسم باخره کې الف وی یا وی یا و وی یا متکلم د اضافت وګونو دی یا سره بس کوي چې دا یا چې دا به مفتوح او او فتح الیا ولیک چې دا ساکن کو نو مخکې کما یا د مشدد هغه په حکم د ساکن د اجتماع د ساکن نه براشي او به چې اسماء سته مکبره دي پنځم صورت کچری د دې یا متکلم ته اضافت وشینو به نو اخ او اب بیان کړي دا به اخي او ابي وایو د دمی
او د یدی پشان یعنی کم حرف پکې حذف دی وو اخون هغه به را واپس کوو نه او مبرد وای چې نه هغه به را واپس کوو به په یا باندې بدلو او یا به یا کې مدغم کوو اخي ابینا اخییا ابیا بوایو خدام وشو نو به ورپسې حمی او هنی نو بده کې مونږ وای زړه بزړه دا کم وو بکم حرف پکې حذف دی هغه دوباره نه راوړو بس همون کې ډاری کې ای متکلم ته اضافت ده همی اهانون کې ډاری کې ای متکلم ته اضافت ده هنی نغې نه ځان لولي ذکر کړه ځکه مبرد نه مشهور اختلاف پدې کې نه دی نقل اگر کچا نقل کړم ده چې هغه دلته مغزړه قصه کوي خجی به اور پسې اسماء ست مکبرو کې پنځم لفظ فمو فم سره بچکو نو وې دې کې دام جایز ده چړاری کې اضافت وکړو فمی او دام جایز ده چې میم لري کو او کم وو دی اصل کې او راوړو یا متکلم ته اضافت وکړو او په یا باندې بدل کو یا په یا کې مدغم کو فی یو او دا ویل اکثر هم دي او فمی ویل لا بعضی خلک کوي څو شو پنځه بیان شو کنه او کچری دغه اسماء ست مکبره د سره مضافین نه به څنګه وایو بس به اخن ابن همن هانن فمن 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 خفمن والاولاد فتح دفع افصح ده ور سره مناسبت کی مسلې د اسماء ست مکبره او بیانې الکه دا همن چې دې کې دا څلور طریقو سره ویل شي یو د یدون پشان که مفرد وي او که اضافت کې جاءنی همن او همو کی رایت همن همو کی مررت بحمن همو کی او خب ان پشان ویلی شو چلی بخیره کې رو باسو هم ان هم او کی هم ان هم اکی هم ان هم اکی پیږي کنه عمدغه شان د دلون پشان ویلی شو چې و وی راوړو هم ون هم وکی هم ون هم وکی هم وین هم وکی څلورم اسوان پشان چې اخیری کې الف راوړم ویلی شو همن حما کی حمن پویږي پکنه دغه شان حالت نسبی او جری کی یعنی اعراب به تقدیری شي مطلقاً معنی کا مفرد ویم دغه حکم لري څلور صورتونه مکی ویلو کا اضافت شوی اور بسی وی حنون چې کنه حنون دام په مثل لیدین ویل شي مطلقاً افراد په حالت کې او کړه اضافت په حالت کې مثلا حنوکا او حنون حنکا حنون حنکی حنون څلورم قاعده زو چې د مولوی صاحب دا ضمیر ته مضاف کیږي وجه د دې وضع شوی دا چې دا به اسم جنس ته مضاف وي او هغه به په شریک صفت د ما قبل جوړیږي او ضمیر اسم جنس نه نو زو ضمیر ته مضاف کیږي او زو چې د اضافت نه کټ کیږي هم نه همیشه به مضاف وي